السلام علیکم لیدونکو کتونکو دا وخت زه په ضلع خیبر بارکمبار کې موجود یم او یقینا چې دا ډېره لرې پرته سیمه ده او دلته خلک ته وړ اختر خوشحالیانې لمانځي. دلته کې د خیبر خلک د اورکزۍ او د کورم کوهاټ او پېښور بڼه خلک راځي او دلته اختر لمانځي. یو ملګری سره موجود دی په اورکزۍ نیوز کې ورته ستړي مه شي او د اختر مبارکي وایو. خورمشه تاسو ته مبارک شه او د ټولو لیدونکو کتونکو ته چې کوم کس یې او ګوري او د تیرا سپیشل خلکو ته لپاره هغو ته اختر مبارکي ورکوو. او مونږ راغلي یو ما خپله نامه محمد اسحاق افریدي کوهاټ نه او چکر دی لپاره مونږ خپله ملګرو دا تړون کړی و خپله کې چې یار موږ ځو تیرا ته انشاءالله. ما تیرا ولرونو ته اختر مبارک شي. دا خو ډېر مزدار ځای ده. موږ خو مخکې خیره سره سوات کالام ته تللو. دا خو موږ علاقې ته پیله ځل رولو تیرا ته ډېره مزداره علاقه دی. نو موږ کوهاټ رونو پښتانو رونو تیرا ته راځو. تیرا ښه مزدار ځای دی. ښه شین کې دی روره ښه واوره ورکې. بسم الله الرحمن الرحیم. دا سرون سر دی. ډېر خلک انجویمنټ دا راغلي. کافي خلک راغلي. ټول ملک لاک ډاون او وایرس د وجې نه خلک راغلي هم نه دي کنه دا کافي خلک راغلي. ښه سیر او سیاحت ځای رایي او ډېر خلک خوشحالۍ سره راغلي. تاسو په خپله لیدلی شو کافي خلک راغلي. مونږ د خیره د اختر موقع کې چکر ته راغلي یو تیرا میدان ته او ماشاءالله دومره ښایسته علاقه ده. مونږ د پېښور نه راغلي یو. دغه ملګري دی کې څه ځایي خلک هم راغلي دي او کیمرامین صاحب که دا کیمره تاو کړه نو تاسو ته به دا ټولې نظارې وښیي چې دا ډېر بهترین او ډېر ښایسته ځای دی او مونږ ډېر خوشحاله یو چې دا تیرا کې چې کوم دی سپیشلی دا خیبر ایجنسي او اورکزۍ ایجنسي 2 کاله پس تقریبا دا چې کوم دی نو دوباره اوپن شوه. دا ټول ملګري چکر ته اختر مبارک شه. مونږ د کوزې علاقې نه راغلي یو د باړیا کاخلو نه او ټولو ته اختر مبارکي وایم اول. او بیا دا ښکلې علاقه خوبصورت و مزیداره و چکر له چې هر څوک روچي نو انشاءالله خوشحال به وي او ښه ځای دی. صرف د لارې لږه ونه تکلیف دی. د لار لږه خرابه او بیا هم ټول خل ښه په د زړه نه علیکم ټول ملګرو. دا انشاءالله د اختر موقع ده او موږ راغلي پېښور نه او ډېره پرامن علاقه ده او تیرا ډېر ښایسته ځای دی او دې وخت کې موږ میدان سره یو او ډېرې خوبصورت نظارې دي او د کلو نه د هر ځای نه خلک راغلي دي. دلته چې کوم دی خپل صحبتونه کوي. مو افریدي او کخیل دروړه کخیل نه راغلي. دا علاقه بلکل د چکر حقداره مونږ خپله دلته کې پوه شو چکر دنه مخکې نه ورلګولی. اوس چې راغلي الحمدلله ډېر مطمئن یو. پوه شو آخر لوکو نامر چې ډېر خلک ورچي تا پنجابیو نمبر چې پېښور نام تر 4 قسم خلکو تر موږ دلته د تیل په چکر باندې راغلي او ډېر ښکلي علاقه ډېر ښه انجویمنټ کېږي او ډېر زیات ملګري موږ سره راغلي دي. دلته د پېښور نه وزیرستان نه او کرمه عموما د جنسن ارتي دلته پنجاب خلکو هم ورچي ډېر په شوق باندې ورچي. خو ستا کولی د کرونا وایرس چې کوم په پنجاب باندې راغلي دغه یوه وجه نه هم بس خلک کم راغلي دي. مونږ چې څومره خلک په دا شیشه باندې ویني په دا سکرین باندې هغو ټولو له مونږ دوا سلام او د اختر مبارکباد ټولو خلکو له ورکوو. مونږ د کوزه مخه راغلو ډېر ښکلی او بهترین سفر مونږ وکړو. لکه بدالیار کې نظرین ډېرې ښکلي دي او زویونه هم ډېر ښکلي. د تیرو ټوله ښکلي را بلکې خلک هم ډېر ښکلي داسې چې ورته وګورئ ډېر ښکلي بهترین خلک دي میلمه دوست دي. خو لکه بس مونږ ته غټ پروبلم په دالیار کې چې کوم محسوس شو هغه په دالیار کې مونږ روانو خو داسې څه د لمونځه فیسیلیټي نه وه. نه مسجد داسې مونږ ولدو په لیار کې نه د اوبو څه بندوباست و. نو د الوکې و د زوی امنې یا ملک نه مو د اپیل دی چې زوی په زوی د لمانځونو تنظیم وشي. داسې د اوبو د ټوریزم دپاره چې داسې سټې څه تنظیم وشي چې خلک کم از کم لږ کیني او داسې څه اوبه مو به څښي که نه. زه اورګزوله راغلی یم او قوم ملخیل یم او سترګې کې مې کورونه دي او دا ډېر ښه خال دی. موږ دا ډېر عزت یې راکوي. زه د ټولو مسافرو ته ټولو وروڼو ته د اختر مبارکي وایم. Guys, here is a very interest. It means a good weather. We enjoy it here. A lot of people coming. Also good. Everyone would like to enjoy the weather, but we are also happy to come here for enjoyment. And this is my wish for everyone that everyone come here for enjoyment. Have a nice time. Thank you. You gave me a precious time. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو ټول نوال تاسو د ټیم راشه په یاده باندې ته راغلو. تاسو دلته خلکو نه انټرویو اخلو خلکو ته خبر کوو. نو موږ دلته راغلي یو غني جام روډ نه او دا ډېر خلک او دا چې کوم دی ډېر خلک اوسېږي موږ ډېر قدر وکړو او موږ ټول ډېر شکر ادا کوو چې دلته موږ ډېر سهولت وکړو ډېر قدر یې موږ وکړو. شپږمه میاشت شکر دی اوس هم واورې پرې پرتې دي او ډېره مخلوق راغلی دی
خو چا وی لیدلې نه وي هغه چې وویني نو ډېر نظاره یې وکړي ډېر مزه یې ته واخلي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه کوم کوکو خیل یم د جمرود اوسېدونکی یم. زه وادي تیرا له تلی یم او وادي تیرا بر میدان باغ له تلی یم. کمبرخیلو علاقه ده ډېره ښایسته علاقه او ډېره غټه کلاو علاقه ده او ما ټولو اورېدونکو دا درخواست دی چې مري و سوات و کلام او دا ټولې علاقې ډېرې تنګې وړې وړې علاقې او په لار کې حال ډېر پساویږي. دې کې ډېر غټ غټ روډونه وي او ډېرې کلاو علاقې دي او ډېر مهمن او ډېر ښه خلک دي پکې. السلام علیکم ټولو ته اختر مبارکي ویم د وړوکي. زه ټولو شکریا دا تاسو جی یقینا کتونکو چې د ضلع خیبر بار کمبار کا هر څومره صفت شي هغه به کم وي ولې چې تاسو د خلکو سره خبرې اترې واوریدلې لرې لرې سیمونه دلته خلک راغلي دي. خو زه به د ضلع خیبر سیاسي مشران نه دا غوښتنه وکړم د اورګزۍ نیوز په ترو باندې چې دلته د لارو لږه مسله دی که چېرته دغه لارې جوړې شي نو د سرګرو ته به نورې اسانتیانې هم جوړې شي ولې چې دلته یو جنتي موسم دی. 5مه میاشت اوس هم په غرونو باندې دلته واورې پرتې دي او دلته په غرونو باندې ډېر زیات انتظامات شوی دی. دلته هوټلې لګېدلې دي دلته فروټ میلاویږي دلته هر یو شی میلاویږي او څومره میلمانه راغلي دي هغه دلته انجوای کوي. د اورګزۍ نیوز طرفې نه به زه یو ځل بیا ټولو کتونکو ته د اختر مبارکي ورکړم او د پروګرام پیغام سر ته رسیږي او خپل کیمرامین اکرام اورګي سره به زر نه وغواړم اجازت د لوی خدای په امان.